ज़मा मुहतरम अल्लाह जल्ल जलालुहु पदे उम्मत बांधे औरोए और यो अजीम एहसान करे अल्लाह ताला ने उम्मत का नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वरकड़े और व्यायदी उम्मत के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत के उलमा पैदा करी दा उलमा दज़मकी स्कूली संगचे आसमान की स्कूली और फलक पावे मान निलारी में दाशांत के उलमा पमखदज़मक बांधी दखल को रहनुमाई और हल को तलार खई हल को तशरीयत खई हल को तदीन खई दखल को इस्लाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई चिकन अब दमक दज़मकी ना उलमा का तंशीन अल्लाह ताला व क़यामत रावल अव्वल रिवायत के राजी चिकमक दज़मक बांधे अल्लाह अल्लाह वाला खत्म शीन अल्लाह ताला व क़यामत रावल वो चिकन दमक दज़मकी ना उलमा का तंशीन और बाकी खलक बात ला इलाहा इल्लल्लाह नदर खल को रहनुमाई दा उलमा कई वो चिकला उलमा खत्म शीला खलक को गुमराह कई और दी तबखल दी दा मालूम नशी सो पे पयो बाड़ा राका दी और सो पे बला बाड़ा मान में राका यो जाहिल तस्वी खलक बागत मुक्ति से कोई मौलाना से गौर तो हुई और खलक को गुमराह किया और खलक गुमराह हुई और दाखम से खलक पर बसरावादी का खलक को गुमराह दीन और शरीयत दफा इस्लाम दफा दलील दफा उलमा कुर्बानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द ज़माने न चरावा में कर उस पूरे उलमा और दीन दफा कुर्बानी वर करेगा ज़का दीन मौजूद थे कचरता उलमा खत्म शहीद वक्त कम जाए क्योंकि वो बातिल रा पासे दले दे और दीन बांधे हमला करेगा दा वक्त के उलमा अपने तशरीह दागा हमले दा कमजोरी करे और जवाब के दा उलमा का शहादत अल्लाह ताला व नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा दा अल्लाह दीन करे दा अल्लाह दीन गुट गुट तौरस लका हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाग इस्लाम मुरब्बमीन बांधे बादशाही के और दीन इस्लाम और का खैर की शहादत में लाई दबशात के हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शहादत में लाई ने से गुनाह तले ने से जुल्म करे ने ज्यादे करे और बखल को बांधे बला एहसानात पड़ूली ब्याह हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शहादत में लाई उमदारन की हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दीन इस्लाम दफारे शहादत पेश पल कुर्बानी दावर पड़ेगा उमदारन के पर्दे पर सहाबों को नक्शे कदम बांधे जमन का उस्ताद और उलमा नारवान कम जम ची और बातिल सर रहो चतकड़े दे मखता उलमा आलिमान आलिम दावत पासे लले ने उलमाओं के इमामानों की और आलिम पेशवे इमाम
किताब लिखो क्या किताब नुम हसाइस पनुम बांगी किताब दे देखिदा द हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फजाइल बयान कर और द दुश्मनान तारा पास द किताब द किताब के द हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु द फजाइल वली लिखली दी और नवा इमाम नसाई रहमहुल्लाह लाई शहीद सिर्फ पदे खबर मांगते जिता द हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फजाइल वली लिखली दी ताजा अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु फजाइल वली लिखली उम्दा शांति इमाम मालिक रहमहुल्लाह दावे सलोर व इमामानों की औलोए इमाम दे वाला टोल जिंदगी मदीना मुनव्वरा की तेरा कड़ेदा दद जमाना की चिकम बादशाह दे कम खलीफा दे दावनु अबू जाफर बिन मंसूर दे अगा बचे कला फैसला कोला द खल्क़ न वादा गस्सा और खल्क़ सर बेअत पदे खबर बांधे गो जो खबर बराल लगा खल्क़ तबे बेअत का वो बेअत के मैदान खबर वर्तौला कत जमाना बेअत बात न की नमा सर दालूद का पता बांधे गो पल फज तला गए हजूर बैदे यौकसना उनका शांति आकर दावा बस इमाम मालिक रहमहुल्लाह द खिलाफ फतवा वरकड़ला छिरा जबरदस्ते बांधे तलाक दा तलाक वरकोल दा जायज नहीं दा की सर तलाक नानो आके की दा अबू जाफर बिन मंसूर द मदीनी गवर्नर तखतुली को चिदा सड़े दा इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने गिरफ्तार को कोड़े बलवर पे ब्याह को मदीना के पत्थर बांधे सोर का पत्थर बांधे गई और बाज़ उलमा वही चूटे फन को किताब जमंगा दबे सरे खिलाफ फतवा संगवर करेगा वो इमाम मालिक रहमहुल्लाह दा आवाज की वर जमानों मालिक ते दा अनस वेमा मा जिसु पेजन या हमें पेजनी और जिसु में न पेजन या हमें जो पेजनी दखल को मोहब्बत द सर नूर से आशा चिकम बहासिबीन व अगीर तजब मोहब्बत की रागत दा अबू जाफर नेरा के इमाम मालिक रहमहुल्लाह ने माफी वक्त के चरे मंगल और मुखालफत को नदाटुल खलक उतारी वला मदीने तरावे उदद ने माफी वक्त मतलब इमाम मालिक रहमहुल्लाह फजल की लगा खलक रा पासे लो इमाम मालिक रहमहुल्लाह का खबर ओकला नन जमाने के खलक उलमा तदा निस्बत के जिला उलमा हक खबर अदा न के जो उलमा हक खबर न के तो दसम की दाज सूप की जरी हक खबर होगी हक खबर बांधे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नरावात में तन्नम तारीफ पूरे शहीदान की उलमा शहीदान की दगा शांति बल इमाम तिरशेवी इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह दहा ज़मानी बादशाह सरा चिकम मामून रशीद दसरा मसला अल्लाह मसले बदी बांदिराला इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह का कुरान का अल्लाह कलाम ने
او مامون الرشید هغه وی دا الله کلام نه دی، دا مخلوق کلام دی، دا مخلوق دی. دا مامون الرشید د معتزله او عقیدی طرف ته مائل شو، مائل امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ عامر کو गिरफ्तार को औरस्तो कोड़े वर्तवर पे जेकला इमाम अहमद बिन हंबल गिरफ्तार को बला रब हमने दूजी नो यौमल वरसर में नावशो और दावल इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह तवई जेदा दड़ी के जमाने ना अखलाक को मौला के गेरे कमा वगैरह माँ चलता था इकरार न दिखड़े जी मामला करेगा और तो कुरान को मसला के रवान चिराग अल्लाह कलाम दे आसी ने चीज़ यारी और याद वाल तो वजी नब्दा पला खबर बदला कि और एक मखलूक कलाम न आया मखलूक वर्ता न आया इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह फरमाए वही ददर खलकस नजर खबर माँ की कुवत पैदा कर माँ की ताकत पैदा दा इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह बादशाह सो कोड़े वर्तवर पे यो कोड़े सर इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह ला बर्तवाब दावशे दगा वक्त इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह आसमान तरफ तसर उचते क्या अल्लाह ताला कदा जगड़ा दा गुस्सा का कलाम बांधे ला जमा इज्जत साथी जमा हिफाजत नले इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह दगा बरकूब दावा बदल सरो लगे जोश जे कोड़े वर्क करे सो ख्वाल नशिकले शागर्दानी डाल मोतकीन दाय उलाल दी बादशाह हुक्म दे चिकल कोड़े खत्म शे इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह तालिबान रोचक कोड़े मदा इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह चिल बादशाह मखे तौदरे हो दा आमी कसनो दा आलिम कसो उम्दा शांति इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह बादशाह और तवई राशा होता है काजी जोड़ो इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह और तवई रस्ता काजी को न करो वही जता का काजी को दर को मत ही न कहे कसूर बांधे बैठे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह और कोई लोग जक सबब अत जमाना द शरीयत खिलाफ यो फैसला वाले हो जस्ता पख बांधे नशम चले दे दा इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह जेल के वाच वाला और टकोले ऊपर आखिर के वाला जखर पर पड़ा हो जेल ने जनाज़दार हो मदा इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह यो आलिम मुझे आप हक बांध दिलाओ कब दुनिया की उलमा ने अल्लाह ताला ला दुनिया नदे खल्क को दबारा न प्रेम दी संगत अल्लाह ताला ने उम्मत तबर उम्मत वेले दे जिदावा जमाना बाद दे लेके कार की नो कदी की दा दे लेके दा कार और दा तबलीग का जोंदे दा उलमा और वजिन जोंदे उम्दा शांति इमाम बुखारी रहमहुल्लाह
حاسدین راووتل، شرپسند خلک ورپسې راووتل. د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث پسې د دنیا ګوټ ځای ته وګرځېدو، یو حدیث یې راجمع کړو، د هغې نه کتاب ولیکو، او چې کوم حدیث به یې لیکه د هغې نه مخکې به یې غسل کو ورته. یو کتاب یې ولیکه چې هغې ته صحیح البخاري وایي، چې د قرآن پاک نه بعد کې دویمه درجه ده د صحیح بخاري کتاب ده، چې هغې کې د نبي علیه الصلاۃ والسلام احادیث. دې یو علاقې ته لاړه، خلکو پرېنښودو. نیشاپور یو علاقه ده، هلته یې مدرسه جوړه کړه. د خلکو سره حسد پیدا شو چې دې کس ته وګوره او دته دې خلکو دومره عزت ورکړی دی. هغه خلکو بادشاه پسې لاړل، د هغه ګورنر پسې لاړل او د خلکو خلاف یې هغه بادشاه راوچل. دا هغه ځای نه امام بخاري رحمه الله خپل کلي ته چې کوم خپل وطن یې و بخارا، هغې ته راغی او خپل درس دا یې شروع. دې بخارا کې یو ګورنر دی، هغه امام بخاري رحمه الله ته وایي چې زما بچی ته به هغې ته احادیث وایي د نبي علیه السلام، نو ته داسې کوه زما کور ته راځه او دې ته به احادیث وایي. امام بخاري رحمه الله ورته وایي نشم تللی، ځکه د نبي علیه الصلاۃ والسلام دا احادیث دومره سپک نه دي چې زه ستا د عملو پسې ستا کور ته درځم او هلته یم. که دلته راځي مدرسې ته، نو دې مدرسه کې به ورته دا احادیث وي. دغه ګورنر ورته وایي ډېره ښه، مدرسې ته به دې درځي، خو دې د دې نورو خلکو نه، د دې نورو طالبانو نه جدا کړي، نو دې ته جدا وایه، دغې نورو طالبانو ته جدا وایه. دا امام بخاري رحمه الله ورته وایي که حدیث زده کوي نو دې خلکو نه به زده کوي، دې سره په یو ځای باندې کښېني چې دې ته واوري، دې به هم زده کوي، دا نور به هم. دا ګورنر د امام بخاري رحمه الله خلاف راوچت شو. دغې بخارا نه امام بخاري رحمه الله وروست. دغې بخاري نه بار یو علاقه ده، غالبا خرقنګ ورته وي. امام بخاري صاحب وایي چې زه هلته حدیث وم او دې ځای کې به هم وم. دغه ځای کې شروع واچول او د الله تعالی نه سوال کوي، یا الله ستا ځمکه دا ډېره لویه ده، ډېره وسیعه ده، خو په امام بخاري رحمه الله باندې دا ستا دا ځمکه دا تنګه شوې ده. ماله مرګ راوړی او دغه ځای کې یو ګټه سر ته کېښود، الله تعالی مرګ ورنوست. دا هغه امام بخاري رحمه الله چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث یې راجمع کړی او د دنیا ګوټ ګوټ ته ګرځېدلی دی، یو حدیث یې د نبي علیه الصلاۃ والسلام راوړی دی، موږ ته یې رارسولی. نن زمانه کې که موږ ته څوک ټسفرمر ولګوي، لاره پخه کړي، نو موږ د هغه ډېر احسان کوو چې یاره موږ باندې ډېر احسان کړی دی، موږ ته ټسفرمر لګولی دی، کوڅه یې پخ کړې ده، لارې پخ کړې ده. دا یې علماو د مدینې منورې نه دا حدیث او قرآن او فقه دا را روان کړي دي او دا ته سالم را رسولي دي، په دې باندې خلکو عملي کړي دي. نو د دې مخې ته علما راغلي دي، که په دې باندې چا اعتراض کړی دی، عالم جواب ورکړی دی. که دې کې چا د ځان نه خبره شامله کړې ده، نو عالم ورته نسبت کړی دی چې دا د دې سړي خبره ده. کم کتاب کې چې کم عالم حدیث راوړی دی او خپله خبره یې ورسره شامله کړې ده، نو عالم چې کله
दागी दर्स के नुईदाद नबी अलैहिस्सलाम हदीस से और दा खबर द प्लान की खबर दा पलकाओ अहादीस द नबी अलैहिस्सलाम रा नकल शवी दी पदे लकाओ अहादीस की कचा द जान ने खबर शरीका करे दा ने हदीस जोड़ करे हर आलिम दावे निशान नहीं करेगा हिराज नबी अलैहिस्सलाम हदीस न दे दा प्लान की रजान न जोड़ करेगा यो यो लफ्ज़ तासरा रसूल दे द नबी अलैहिस्सलाम यो यो अदारा रसूल दा چې د نبی علیه السلام وس کې دی وخت کې د نبی علیه السلام څه کیفیت دی نبی علیه السلام په لار باندې سفر کوي دی کې د نبی علیه السلام کیفیت څه دی هر خبره تر دې ټیمه پورې هر یو کس سره رسول دی نو په دې باندې پدې دین باندې علماء قرباني ورکړي هندوستان کې شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله د انګريز خلاف فتوا ورکړه کم خلق چې د انګريز په پوش کې داخليږي کم مسلمان چې د انګريز په پوش کې داخليږي دغه لپاره دا جایز نه دي دغه انګریزانو دا شیخ الهند محمود الحسن رحمه الله راټینګ کو او جیل کې واچو د مالټي جیل ډېر سخت جیل دی دا محمود الحسن رحمه الله دې جیل کې واچو دغه یو شاګرد دی مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله دی وایي چې زه به د خپل استاد د څنګه ځان رسوم چې زه د ده په دې جیل کې خدمت وکړم دا انګریزانو پوجانو ته وایي زما شیخ چې کومه خبره کوي دا خبره خو زه کوم زما شیخ چې کومه فتوا ورکړې ده دا فتوا زما دا محمود حسین احمد مدنی رحمه الله 1999 جیل کې باندې او حسین احمد مدنی صاحب د خپل استاد خدمت دا شروع کو جیلیان له پجنی کې یا یو ورکولې حسین احمد مدنی رحمه الله وبراواغسته ټول شپه به یې لوټه خپلې خېټې سره نیسلې وه چې دا اوبه لږې کڼمې شي چې سهار به شو خپل استاد له به اوبه ورکړې خپل استاد ورته وایي دا اوبه خو تړمې دي نور که نه اوبه یخې دا ورته وایي چې او تاسو ته به نن د پس نه ګرمې اوبه میلاوېږي دا حسین احمد مدنی رحمه الله چې کله وفات شو او کله غسل ورکېدله نو د ملا دا ټوله سوځېدلې ده کوتې پکې جوړ شوي دي خلک حیرانه شي چې دغه څه غږ هم نه دی کړی چې دا څه وجه ده یو کس راپاسېده ورته وایي د ده وینا درته زه کوم دا ماته ده ویلي یو حسین احمد مدنی رحمه الله به چې کله جیل کې د سزا لپاره بوتلو نو یې ده ته به ووایي چې ته دا خپله خبره چې تا کومه کړې دې نه واړېږه نو حسین احمد مدنی رحمه الله به د خپلې خبرې نه ناړې وی انګار به یې راوړو او دی به یې سملو کپړې به یې لرې کړې او دی به یې سملو چې د ده بدن نه به کمې وینې ځوې لاړې په هغې باندې به
دا علما دي چې د حق په میدان کې ولاړ هر ورځ یو نوې فتنه راځي عوام خو د دې نه خبر نه دی چې فتنه دا د څه شي راځي خو چې کله فتنه راځي نو مخې ته علما ولاړي کاله قادیاني فتنه شوه نن سبا په انټرنیټ باندې فیسبوک باندې هر قسم خلق راوځي او د دین شریعت خلاف خبرې کوي او په هغې کې اعتراضات پیدا کوي سوالونه پیدا کوي او دغه علما دی جواب ته ناست وي جواب ورکوي نو که د امن خبره شي نو امن چې عالم نه بیانې بل داسې څوک شته دی چې هغه د امن خبر وکړي بعضې مسله د یو کس د خوښې وي نو په هغه باندې ښه ولګي نو هغه صفت شروع کړي د عالم چې دا عالم دا ډېر ښه سړی دی بعضې خلک دي د هغې باندې مسله بده ولګي او دا د هغه خلاف مسله وي نو بیا دې دا نسبت د عالم ته کله د خنزیر کوي او کله د خر کوي د عالم بیان دا د حق بیان دی که دا مسله په چا باندې خوږه لګي او که په چا باندې ترخه لګي دی چې کوم شریعت وي هغه مسله به وي دې کې به بدلون نه راځي چې د یو کس د خوښې مسله مونږ بیان کړو یا یو عالم د یو کس د خوشحالولو لپاره د هغه د خوښې مسله بیان کړي او بل کس د خفه کولو لپاره د هغه د ناخوښې مسله بیان کړي هغه مسله به بیانېږي کوم شریعت ویلي دي کوم نبي علیه السلام ویلي دي او کوم قرآن ویلي دي دې علماو په دې باندې خپل سرونه دا وشیندل دې مخکې دوه ورځې مخکې حضرت مولانا محمد ادریس رحمه الله شهید کړی شو په څه شهید کړی شو نه څه ګناه شته نه یې چاته کنځل کړي دي نه یې د چا غیبت کړی دی نه یې چغلي کړې ده په څه باندې شهید شو صرف په دې خبره باندې چې هغه د پاکستان آواز اوچت په دې باندې شهید شو شیخ سمیع الحق رحمه الله دا په څه باندې شهید شو د دین د شریعت موافق خبره وکړه د اسلام خبره وکړه په دې باندې شهید شو شیخ حسن جان رحمه الله دا په څه باندې شهید شو او دا کوم علما چې زموږ نه روان دي نور علما به ولې داسې پیدا نه شي شیخ ادریس صاحب د ده دا خلا پوره کول دا ډېر ګران کار و دی هم په طلباو کې مقبول و هم په علماو کې مقبول و هم په عوامو کې مقبول که یو غمي کس و هغه د شیخ ادریس صاحب نه خبر و دې وجې نه خبر و که هغه په ټیکې به نو د هغه بیان میدان ته لګولی د دې وجې نه شیخ ادریس صاحب پېژانده که کور کې به زنانه وي هغې به ځان ته بیان لګولی و د دې وجې نه شیخ ادریس صاحب پېژانده ډېرو کسانو ووایي چې کله د شیخ ادریس صاحب خبر د شهادت ولګېدو نو په هغه ورځ باندې ډېرو خلکو روټۍ هم ونه خوړل دا علما روان دي د دې قدر وکړي د دې قدر وکړي که دې سپي به وخوري نو دنیا الله تعالی د علماو د وجې نه آباده کړې ده چې کله په دې مقدس مکه عالم وي دا دنیا به آباده وي چې کله عالم نه وي دا دنیا آباده آبادي د دې ختمه شي نو د خپلو علماو قدر وکړي کني بیا به بعضې خلک علماو پسې لګیا دي اوس هم شیخ ادریس صاحب پسې بلا خلک لګیا دی د شهادت په یو لویه